سلامونه ستړي مشاهیر درنو مینوالو شپه مو په خیر. د افغانستان او سریلانکا ترمنځ یو ډیر زبردست میچ وشو چې افغان لوبډلې په وروستیو کې سریلانکا ته وبایله. دا چې څنګه لوبه وشوه، کوم څه و چې افغان لوبډلې سره په لاس کې و، دوی ترې استفاده ونه کړه، کوم څه و چې د لوبغاړو روزونکو هلته کوم ډله چې د لوبډلې سره د هغوی د بې پروایۍ له امله رامنځته شوه، او په ټوله کې لوبه څنګه په دې اړه را سره په خبرونه کې سمسور صاحب دی. سمسور صاحب، ستړي مشئ، یو خو هغه چانس و چې په 0.1 اوور کې مو باید دغه کوم هدف چې و دا پوره کړی، یو بل چانس هم و، که هغه چانس و کوم یو و؟ تاسې که لږ لیدونکو ته روښانه کړئ چې افغان لوبډلې له هغې چانس نه استفاده ونه کړه تر څو هم سریلانکا ماته کړې وې، هم کوالیفای شوی وې سوپر فور ته. سلامونه مې ومنئ نصرت صاحب. رښتیا هم د روزونکو د منیجمنټ د بې غورۍ له امله یو وروستی چانس چې موږ لرلو دا ملا له لاسه ورکړ. له بده بخته باید ووایو چې دغه روزونکي چې ځان پروفیشنل ګڼي، ځان مسلکي ګڼي، نړیوال کرکټ یې کړی دی، له دغسې یو چانس څخه ناخبره و. نه یې لوبغاړو ته میسیج ورسولی شو، نه خپله دوی په خبر و. واقعیت دا دی چې یو لوی چانس مضایع کړ. البته له دې وړاندې هم کافی چانس لرلو چې لوبه وګټو، خو بیا چې کله دغې مرحلې ته ورسېده چې مجیب اوټېږي، نو له دې وروسته هم موږ یو چانس لرلو که چیرته هم تر دریو بالونو پورې په مجیب پسې چیرته فضل حق سنګله کړې وی او د راشد په بال باندې شپږیزه لګېدلې وی، نو زموږ دغه منډې چې وي دا جګېدلې. یعنی کله چې ټارګیټ مکمل پوره کېږي، یعنی 293 منډې پوره کېدې، په دغې حالت کې زموږ یو رن ریټ و. که چیرته هم موږ شپږیزه په دغه وروستیو کې وهلې، نو زموږ د منډو تعداد د 293 پورته کېدو 296 ته، نو په دغه اساس باندې زموږ رن ریټ له سریلانکا څخه پورته کېدلی شو، چې له بده بخته د ټول مینجمنټ ورته پام نه و. باید ووایو چې دغه یوه نه بخونکې کارو چې باید ونه بخل شي، او په همدغه باندې هم دغه روزونکي بالاخره باید رخصت شي، ځکه چې نه خو د دوی په روزنه کې افغان لوبډلې داسې خاص کارکردګۍ نه کړې دي، او نه دغسې یو عظیم چانس ته د دوی پام وشو چې بالاخره افغان لوبغاړي هم زړه ماتې شول، او افغان مینوال هم څه چې هلته په لوبغالي کې و او څه چې دلته په کورونو کې په تمه و چې دغه مرحلې ته به رسېږو، موږ به څلور غوره پړاو ته رسېږو. یعنی نه یوازې دغه د لوبغاړو د لاسه، بلکې دا د منیجمنټ د لاسه موږ دغه وروستی چانس هم له لاسه ورکړ. زه سړی ډاډه نه شي ویلی چې دغه کیسه به کېده شپږیزه به لګېده، ولې کم تر کمه یو چانس و چې باید لوبغاړي ترېنه خبر شوی وی، او راشد هلته سټرایک ته اوښتلو او کېدلی شو چې دغسې یو چانس څخه استفاده شوی و، موږ سوپر فور ته تللی وی. سمسور صاحب، په هدف پسې څنګه لاړه؟ همدغه شانته پیل باید شوی وی، همدغه شانته لوبه باید شوی وی، څنګه و نننۍ توپوهنه؟ نصرت صاحب، بهترینه توپوهنه وشوه. زموږ تمه هم همدغسې وه چې باید همدغه شکل باندې په دغه ټارګیټ پسې لاړ شي، ځکه چې د دغه ټارګیټ اوس دغه لوبه بایلل او په دغو نه منډو باندې او موږ نه کوالیفای کېدل، موږ ته یوه خبره ده، یوه مسله ده، ولې هغه څه چې افغان لوبغاړو وکړه واقعیت د ستایلو دي. هغه څه بیټنګ چې وکړ، که څه هم زموږ اوپنران چې په ښه فارم کې و، هغوی دواړه زر اوټ شو، ولې نورو مسؤلیت واخیسته، ټولو ډېر ښه وځلېدل، ټولو ډېر ښه کارکردګي وکړه. د سریلانکا فیلډنګ بیخي بې ساری و، هېڅ کې چې ونه غورځوو. همدغه وجه وه چې په مهمو وختونو کې د فشار لاندې دوه بهترین کیچونه ونیول چې یو د محمد نبی و او یو د نجیب زدران و، چې د دغې کیچونو له امله دوی دغه لوبه وګټله. موږ او تاسو چې هغه مثال لرو یا هغه مقوله چې په کرکټ کې کاریږي چې کیچونه میچونه ګټي، هغه هم دغسې مرحله وي. یعنی که دغسې فشار وختونو کې په موږ دغسې یو حالات راغلی، ممکن موږ دغسې کیچونه غورځولی وی. یعنی موږ د دې څخه په اسانه ځایونو کې کیچونه غورځولي، ولیدو په سخت فشار کې کیچونه ونیول. په توپوهنه کې واقعیت دا دی چې ټولو خواري وکړه، ټولو هلې ځلې وکړې، یعنی هر یوې هغه رحمت شاه بالونه ضایع نه کړل، خلوبه یې وکړه. حشمت په وکټ هم ودرېد، نیمه سلیزی ولا محمد نبی د لوبې رخ بدل کړ، هر یوې په خپل هڅه وکړه. حتی کریم جنت هم هغسې چې په کار و تیز منډې وکړې. خو یو د قسمت خبره وه، بل د منیجمنټ او د کوچ او د دوی هغه څه و چې موږ ته وروستی چانس هم زموږ په اوبو لاهو. سمسور صاحب، موږ نړیوال جام ته بیخي نږدې یو، په دغه لوبډله باندې په نړیوال جام کې خېلوبې کولی شو؟
نصرت صاحب نه مونږ او تاسو ګورو چې مونږ یوازې دغه لوبه باید وننیسو. سمه ده چې دا لوبه مونږ ورنږدې کړه، ګټې ته برابره کړه، لوبغاړو ښه لوبه وکړه، ولې له دې وړاندې هم مونږ پرله پسې لوبې بایللې دي. پاکستان ته مو وبایللې، له هغې وړاندې مو بنګلادیش ته بعضې لوبې وبایللې، اسیا کپ کې مو خپلې دواړه لوبې وبایللې. حال دا چې مونږ له وړاندې په پاکستان کې و تمرینات مو هلته کول، له دغې هوا سره بلد و، له دغې پیچونو سره بلد و. د حشمت خبره چې دغه پیچونه داسې دي لکه د افغانستان ډومیسټیک کې چې کوم پیچونه کارېږي، نو بیا په دغسې حالاتو کې زموږ څخه دغسې لوبې ګټل په ځانګړي ډول د بنګلادیش خلاف په هغومره لوی توپیر ماتې خوړل، هغه د دې باعث شوه چې مونږ دغه د سوپر فور ته کوالیفای نه شو. لږ ما تغیرات په کار دي، یا اپروچ کول اپروچ بدلول په کار دي. یعنې دغسې منډې که په دغسې زړور لوبه که په بنګلادیش پسې شوی وی، ممکن هغه ټارګیټ مونږ پوره کړی وی، ممکن هغه لږ څه په فیلډنګ کوشش په کار دی، لږ څه فټنس ته توجه کول په کار دي، په لوبغاړو باندې لیګونه محدودول په کار دي، تر څو پورې نړیوال جام ته لا وخت شته او میاشت هغې پورې به برابرېږي. ولې ما لږ څه حالات بدلول په کار دي، فاسټ بالرانو ته چانس ورکول په کار دي، په دې وګورو چې مخکې څه کېږي، په دې هیله باندې چې ښه لوبډله انتخاب شي. ډېره زیاته مننه سمسور صاحب. درنو مینهوالو، د افغانستان او سریلانکا ترمنځ یوه ډېره خوندوره لوبه وشوه چې افغان لوبډلې وبایلله او سریلنکۍ لوبډلې وګټله. ډېره نږدې وه چې افغان لوبډلې کوالیفای کړې وې سوپر فور ته. بس بدبختانه به دو وایو چې افغان لوبډله تر ډېره پورې دغسې یو حالت راولي چې مینهوال هغه خوشباوره کې خوشبینه کې، بیا یودم لوبه وبایلي او د ټولو زړونه مات شي. نو د افغان لوبډلې سفر په آسیا کپ کې پای ته ورسېدو، دوی به بېرته راګرځي بل پړاو ته، بنګلادیش، سریلنکا، هند او پاکستان وتل، د دوی ترمنځ به لوبې کېږي. سبا هم په دغه آسیا کپ کې د پاکستان او د بنګلادیش ترمنځ لوبه ده. اوس موږ ته اجازه راکوئ، ښه شپه ولرئ.